بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحبكم إلي وأقربكم مني في الآخرة مجلسا أحاسنكم أخلاقا أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد الإسلام دسبيسلي أو مقدس دين درنو معزز جمعات کے حاضر مسلمانان نورنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ دے اللہ رب العزت نہ شکر گزار یو چی او زلبیا د جمعہ مبارک دے ورز پر رسیدو دے دغه اهم فریضی د ادا کیدو په مناسبت استاس حضور کے حاضر سلوما او غواړو چې سو شی بی د المنز وخر رسیږي نننای موضوع به ان شاء الله العزیز د اخلاق او چې اخلاق په اسلام کې څومره قدر او منزلت لري آیا اخلاق تنها یو سلوک ته ویل کیږي کدا اخلاق په عبادت کې په معاملاتو کې په رویش کې تر کوم حد پورې چې شریعت په دې مورد کې انشاءالله بحث کړی دی د لمونځ در رسیدو تر وخته پورې به انشاءالله زموږ تاسو بحث همدا وي الله دې د ویلو سره توفیق د عمل ما ته راکړي او د اورېدلو سره تاسو ته او چې دغه خپرونه بیا وروسته څوک اوري هغه ټولو دوستان ته الله جل جلاله توفیق د عمل په نصیب باندې وګرځي دوستانو په خال دې نه چې زه خپل بحث راشم د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث ته اشاره کوم چې علیہ الصلاۃ والسلام فرمائی چې انما بعثتو لأتمم مکارم الاخلاق د دعوت او د دین او د اسلام او د شریعت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت پورتنی مفهوم او حکمت او فلسفه دا او چې نبی علیہ الصلاۃ والسلام ویل چې الله رب العزت زه پیغمبر تاسو ته لیږلم لپاره دی چې تاسو هغه اصلي والا او اوچت اخلاق د اسلام ته تاسو ورسوم او هغه مکارم د اخلاق تاسو ته تکمیل کړم پس معلوم شو چې اخلاق په اسلام کې مجرد یو سلوک نه ده بلکې اخلاق په اسلام کې یو طرف ته د انسان انسانیت او د انسان هغه معنویت اوچتی بل طرف ته شریعت په دې کې د دې سړی د پاره اجر او ثواب او مکافات او حتی رسیدل تر جنت پورې رسول صلی الله علیه وسلم حتی د نبی علیه الصلاۃ والسلام د محبت سبب حتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلس نزدیکترین انسان هغه سړی دی چې دی صاحب د اخلاق اوسیږي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها نه پوښتنه وشوه چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک اخلاق څه دي نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور تو فرمائل چې د علی صلاۃ والسلام مبارک اخلاق قرآن دی قرآن نه مهم ترین بل صف اخلاق کې د مومن د پاره چې الله دا یو تحفه ورکړی او د مسلمانانو د ژوند کتاب دی بل پور ته سنشته دی نو علی صلاۃ والسلام مبارک حدیث زو ته اشاره کوم چې هغه انسانان چې فضیلت لري او هغه انسانان چې په ورځ د قیام د قیامت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم انبیاء علیه السلام سره په مجلس کې یوځی کیږي یوازینی علت چې ده چې د اسلام او د قران پر وړاندې کې هغه اخلاق دی مقتصی په سورته فاتحه مبارکه کې وایي چې ایاک نعبد و ایاک نستعين اهدنا الصراط المستقيم به تفسیر دې آیت کې چې صراط الذين انعمت عليهم
مفسرین لیکي چې صراط الذين انعمت عليهم چې په غلارو کې انعام دی الله دی، په غلارو کې دی الله رب العزت احسان دی، نعمتونه دی، جنت دی، عزت او کامیابی دغه کومې لارې دي وایي چې هغه لارې څلورې لارې دي. الله دې زموږ تاسو ټولو مسلمانانو په نصیبې باندې وګرځي هغه کوم لارې دي، من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین. خو اخلاق داسې یو شی دی چې د څلورو لارو دپاره منبع لري، څلورو لارو دپاره رسېدل دي، څلورو لارو دپاره وصول ده. که ته غواړې چې د انبیاء علیه الصلاۃ والسلام مقام ترلاسه کړي په ورځ د قیام د قیامت کې، او مجلس د انبیاءو ترلاسه کړي، دوی سره قربت ولري، نو سو کس باید د اسلام په رڼا کې ته مکمل صحیح اخلاق ولري. همدارنګه د صدیقین، صدق یعنی اخلاق، شهادت یعنی اخلاق، صالحین یعنی هغه انسانان چې دوی صاحب د سدی د اخلاق دي. ان شاء الله فواید ته مرو سره زمه چې فواید د سدی هم په دنیا کې هم په آخرت کې. غواړم چې اول په اهمیت د اخلاق باندې تاسو بحث وکم، بیا به په د اخلاق او په انواع باندې بحث وکړو چې اخلاق په څو قسم ته دي. اخلاق هم خپل انواع لري، اخلاق هم یو د فطری اخلاق دي چې الله یو انسان ته ورکړي، دا یو غریزه ده. الله دې موږ تاسو ټول فطری د اخلاق او د صحیح اخلاقو خاوندان جوړ کړي. نو علیه الصلاۃ والسلام نه پوښتنه وشوه چې او په جواب کې ویلی چې احبکم الی و اقربکم منی، په تاسو کې محبوب ترین انسان، په تاسو کې خوږ ترین انسان، په تاسو کې ډیر نږدې انسان ما ته په ورځ د قیام د قیامت کې څوک دی په مجلس کې په آخرت کې؟ وایي چې احاسنکم اخلاقا، د چا چې اخلاق څه اوسیږي؟ اخلاق ښایسته اوسیږي. اسلام تنها دا نه دی چې مونږ وایو چې لا اله الا الله محمد رسول الله. د اسلام فلسفه ته چې کله مونږ داخل شو، نو د اخلاقو په اهمیت او د اخلاقو په نتیجه کې چې وګورو، د دعوت په نتیجه کې علیه الصلاۃ والسلام ډیری انسانان د اخلاقو په ذریعه باندې مشرف کلمه دي ګرځولی چې لا اله الا الله محمد رسول الله. داسې به د علیه الصلاۃ والسلام مبارک په لارې کې خزلې اچول کېدلې دغه د اذیت دپاره. علیه الصلاۃ والسلام مبارک به د پاسې په بانیری اچول کېدې چې په لاره تلل. نو کله چې دوه درې ورځې دا کار نه کیږي، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وایي چې یاره کېدی شي چې دې ته کوم مشکل پیدا شوی، ځکه د خو هره ورځ ما په لاره کې د مشکل پیدا کوو. د پاسه به یری راباندې اچولې، اغزی به په لاره کې اچول، او د لارې د لرې کېدلو نه چې اذیت سړی لرې کوي، دا هم د اخلاقو یو لوی مقام دی او د ایمان د نښونه یو نښه ده. ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ایمان د پاسه څو څانګې لري، بهترین او اوچت څانګه دا دی چې قول لا اله الا الله محمد رسول الله، و ادناها اماتة الاذى عن الطريق. اخرترین څانګه او ضعیفترین څانګه دا دی چې یو شی په لارې کې پروت وي، موزر یې، مسلمانانو ته تکلیف پی پیدا کیږي، پخې مثلا په تیګه ټوکر کیږي، شیشې پرتی، اغزی پرتی، یا بل مسلم چې سپینګیری او زاړه او دغه کسانان ته په لارې کې تکلیف پیدا کیږي، نو ته دغه شی د لارې نه موزر لري کوي، دا د ایمان نښه ده او دا د اخلاقو څه دی، د اخلاقو یو نمونه دی. نو تاسو اوس وګورئ چې دا سیاسره یا دا کس چې د نبی علیه السلام په لارې کې خزلې اچولې، مرداري اچوله، او اغزی اچول، د پاسې مرداري اچول، خو کله چې دوه درې ورځې دا کار نه کیږي، نبی علیه السلام د هغه کور پیدا کوي، اوزي ټک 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 دروازې ټکوي، وختنه کوي چې دا دوه درې ورځې یا زیات او کم دا زما په لارې کې ستا کوم عمل تا درلوده، نن دا نه اجرا کیږي. ایمانو فکر وکړو چې ته به مریض یې او یا به کوم شو، دا چې شی د ته اخلاق وایي، د ته سویل کیږي، دا د اسلام په اخلاقو کې اوچت نمونه دی. کله چې دا د هغه ضرر ورته رسېږي، دی په مقابل کې څه کې پوښتنه کوي، نو توبه وباسي، وایي ما ته کلمه وښیه، زه اقرار کوم چې اشهد انک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. پس دا د شی دی، دا د اخلاقو نمونه ده، او د اخلاقو مکافات او د اخلاقو هغه مقام دی چې الله رب العزت په دین کې ښیي. نو علیه السلام څه وایي؟ وایي چې دغه اخلاق چې څوک اخلاق صحیح د قرآن او د حدیث په رڼا کې درست اخلاق لري، احبکم الی، په ټولو انسانانو کې دا امتی زما محبوب انسان دی. حتی اخلاق چې کله محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذریعه وګرځي، محبت د الله رب العزت ګرځيږي، همدارنګ د الله جل جلاله انسان باندې څه کیږي، دا انسان سبب د مغفرت د الله ګرځي. الله فرمایي جل جلاله، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان کنتم تحبون الله فاتبعونی، که غواړي چې الله درسره مینه وکوي، الله تاسو سره مینه وکړي، څه وکوي؟ فاتبعونی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دې زما اطاعت وکوه. په اطاعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې یو اطاعت څه دی؟ اخلاق دی. ځکه علیه الصلاۃ والسلام نمونه د اخلاقو. الله فرمایي لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه،
د نبی علیه الصلاة والسلام په ژوند کې ستاسو لپاره سرمشق د ژوند دی، د هغه د اخلاق نه، د هغه د افعالو نه، د هغه د کردارو نه، د هغه د روش نه، د هغه د معاملاتو نه، په اجتماعي ژوند کې، په فردي ژوند کې، په کورنۍ ژوند کې، ټول چې هغه جوړیږي، اجتماع او فرد او ټولنه چې جوړیږي، نمونې چیرې اخلاق دي. الله دې موږ تاسو ټولو ته اسلامي او قرآني او دیني او شرعي اخلاق په برخه باندې وګرځي. نو علیه السلام څه وایي چې احسنکم، ښایسته په تاسو کې ماته چې دا نږدې کیږي، هغه څوک دی چې ستاسو اخلاق څه وي؟ ښایسته وي. اخلاق دا نه دی، درست دی چې ظاهري دا شکل دی چې یو سړی چې یو سړي ته پیشامد کوي، یو سړی یو سړي ته احترام کوي، دا هم سلوک دی، لیکن مجرد سلوک نه دی. په سلوکو کې چې موږ د یو چا د احسان په مقابل کې احسان کوو، دا اخلاق نه دی، دا یو روش ده، دا یو سلوک ده، دا چې بدله ده. ښې وکول ته ورسره ښه کوي، که ښې ونه کړي نو ته ورسره ښه نه کوي. ته دلته ته احسان مند ده هغه یې، خو چې بد در سره وشو، ظلم در سره وشو، تیری در سره کیږي، په ده مقابل کې ته څه کوي؟ اخلاقونه کار اخلي، صله رحم کوي، شفقت کوي، عفو کوي، غواړي چې دوستی منځته راوړي، نو دته سویل کیږي، دته د اسلام اخلاق ویل کیږي. الله دې موږ تاسو آیت شریف مې لوستلی چې ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، هیڅکله نیکي او بدی سره برابر نه دي، بدی بدی ده او نیکي نیکي دي. الله دې موږ تاسو ټول د بدوی نه وساتي. بدی چې ده بد اخلاقي دی، بل عکس تم راځم، اوس اخلاق څه دی؟ صدق ده. اخلاق څه دی؟ امانتداری ده. اخلاق څه دی؟ احسان مندی دی. اخلاق څه دی؟ دوستی منځ ته وړل دی. اخلاق څه دی؟ فضا په منځ د مسلمانانو کې د صمیمیت جوړول دی. اخلاق څه دی؟ تحمل دی. اخلاق څه دی؟ صبر دی. اخلاق څه دی؟ تحمل او بردوباری ده. اخلاق څه دی؟ په ځان باندې فشار راوړل، قرباني ورکول دي. اخلاق څه دی؟ نور لپاره خدمت کول دي. دا اخلاق دی. که اوس موږ وغواړو چې په خپله وخورو، په خپله وسکو، او د بل چا په غم او د بل چا په درد او د بل چا په غم کې شریکین، دا اخلاق نه دي. دا د اسلام د مواصفاتو ځینې هم نه دی. نو که غواړي علیه الصلاة والسلام ویلی چې ما سره نږدې شي، که غواړي نبی علیه الصلاة والسلام وي جنت کې ما سره مجلس ونیسي، د صلحاو، د شهداو، د صادقینو، د انبیاو ځای کې کینه، څوک د احسنکم اخلاقا، چې د دوی اخلاق ښایسته وي، د دوی رویه ښایسته وي، د دوی کردار ښایسته وي. کله چې اخلاق جوړ شي، دینی، اسلامي، قرآني، نو بنا ان دوستانو دې سړي کې هغه ظاهر هم معلوم شي. ظاهر دا ده چې دا سړی فروتن شي، دا سړي کې تواضع پیدا شي، دا سړی عاجز شي، دا سړی محترم شي، دا سړی د نورو په مقابل کې احترام غواړي چې وکړي، دا سړی په کشرانو باندې شفقت کوي، دا سړی د مشرانو احترام کوي، دا به حقوق الله او د حقوق العبد څه کوي؟ رعایت کوي. نمونه او سرمنشق به چې تي په اخلاقو کې به اوسیږي، ځکه دی بیا د هر څه په غم او د هر څه په درد او د هر څه په فکر کې شي چې بالاخره نتیجه یې څه دی؟ آخرت دی. اخلاق سبب د دوستی راوړل منځ کې دي. یعنی که دوه کورونو کې دښمنی اوسیږي، بدبختي اوسیږي، قرابت بالخصوص ذوی القروب، یعنی کسانان چې هغوی ذوی الارحام او ذوی الفروز دي او اقارب دي او صله رحم والا دي، اوس موږ په ډیر واړه واړه شیانو باندې غواړو چې تره دی، کاکا دی، ماما دی، ټولنه کې دا بدبختیګانې شته دي، خبرې نه کوي، سره تما کر نه راځي، زه تا کر نه راځم. خو چې هلته اخلاق نمونه شي، هلته اخلاق مدرسه جوړ شي، هلته د اخلاقو په ذریعه باندې دغه بدبختي، دغه دښمني، دا شیانان څه کېږي؟ د اخلاق په ذریعه له منځه ځي. موږ په اسلام کې د ډېر نمونې لرو، د حضرت عکرمه رضی الله تعالی عنه، حتی همدارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم موضوع ته څه وګورئ چې مشرکین د مکه د نبی علیه الصلاة والسلام د وژل دپاره وځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم په سر باندې څه کوي؟ سل اوښانه انعام ږدي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم وژنه دوی ځان د خپل افتخار ګڼي، او سړی په ټولنه کې هغه دپاره یو مقام دپاره قایل کیږي. لیکن اخلاق د رسول الله صلی الله علیه وسلم څه دی؟ چې هغه بدبختي، هغه دښمنیګانې، هغه شی چې انسان جهنم ته وړي، د اخلاقو په ذریعه باندې څه کېږي؟ هغه له منځه ځي. دارنګه دوستانو، په اخلاقو باندې چې څومره بحث وشي، څومره په مکافاتو باندې بحث وشي، انواع ته راځم، بیا به انشاءالله راشم فضیلت ته، چون وخت هم کیدای شي د مانځه شي، وخت هم ډیر کم دی، نو غواړم چې فشرده راواخلم. راځو اخلاق ته، چې اخلاق په اسلام کې څو قسم ته دی. اخلاق موږ خو د اخلاقو په ذریعه باندې پنځه همزه دی، خا دی، لام دی، همزه دی، بیا قاف دی، تسویل کیږي. اخلاق دا تور راټول شوی دی، او په دې باندې پنځه والا پلانه ډیر ښه اخلاق لري.
اخلاق څه دی ولا رویه ښه دی. اوس راځو چې دا سړی په کوم چې تاسو د دې پورې بحث واورئ صاحب د اخلاق شو. الله رب العزت دې موږ تاسو ټول صاحب د اخلاق جوړ کړي. نو بنا اندوسانو اخلاق انواع ډیر زیات دي، خو زه به تاسو یو دوه نمونې د ده ووایم چې علماو دا تقسیم کړي دي چې اخلاق دوه قسم ته دي. یو اخلاق فطري اخلاق دی چې دا ډیر ښه مقام دی، الله دې نصیب وګرځي. یعنی سمانه یو سړی خټه دی، یو سړی چې دا تربیت لویږي ضرورت دی، نشته چې پلار او مور کورونه دا ټولنه پې تاثیر وکړي. په خپله طبیعتن د فطري صاحب د اخلاق اوسیږي. په یو کور کې تاسو ووینئ چې څو انسانان دي، څو ورونه دي، ترونه دي او ماما دي، لیکن یو پکې ګوري چې اخلاق ډېر ټول نه اوچت اوسیږي. دا کم انسان دی؟ دا هغه انسان دی چې فطرتن عادتن الله رب العزت د خلقت د پیدایش په همدغه نیکو اخلاقو باندې کړی دی. پوه هم نه لري په دین کې، په حقوقو باندې هم نه پوهېږي، لیکن دی به الله رب العزت څه کوي داسې اخلاق والا جوړ کړي چې لکه حضرت احنف بن قیس ته رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک و فإن فیک خلتین، په تا کې دوه خویونه دي. او الله رب العزت په دې دواړو خویونو کې چې ته لرې خدای او جل جلاله پیغمبر دا دواړه مینې تا کې خوښ لري، په تا کې خوښ لري. نو هغه ورته په ځواب کې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دوه خوینه چې دي زه په دې دوه خوینو باندې الله پیدا کړم که زه جوړ شوم دې دوه خوینو ته. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل مبارک احنف بن قیس چې دا دوه خوینه په تا کې الله پیدا کړی دي، یعنی فطرتن ته صاحب د اخلاق وي. نو په دې خاطر باندې وي ده ورته ویلې چې الحمد لله الذي جبلني على خلتين يحبهم الله ورسوله ثناء صفات هذا الله دی چې هغه الله رب العزت زه په دې دوه خویونو باندې پیدا کړی یم چې هغه دوه خویونه الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم لري، خوښ لري او مینه لري. الله رب العزت دې موږ تاسې فطرتن صاحب د اخلاق جوړ کړي. دویم قسم اخلاق چې دی دوستانو دا کسبي دی، دا تر ټولنې پورې، تر کوره پورې، تر ماحوله پورې دا څه کې تاثیر لري. لکه علیه الصلاة والسلام په یو حدیث کې فرمایي چې د نیک سړي سره ناسته ولاړه دا داسې دی لکه د عطار دکان، تا ته که عطر درنی کې نو خوشبوي به رسی کېږي، مشان ته رسیږي. نو د نیکو خلکو سره ناسته ولاړه، همدارنګه د کورنۍ چې هغه کورنۍ دیندار اوسیږي، تقوادار اوسیږي، قرآن پرسته او د قرآن او په سنت کې دی غټ شوي اوسیږي، نو طبعاً په هغه کې کسبن اخلاق اسلامي، اخلاق دینی، اخلاق شریعتي هلته څه کېږي، اخلاق جوړیږي. په هغه کور کې توازو وي، په هغه کور کې صدقي، په هغه کور کې اخلاص اوسیږي، هر څه پکې پیدا کیږي. داسې موږ په ټولنه کې وینو چې یو کورنۍ خدای ناخواسته یو کورنۍ ګوري چې دا د دی دین سره علاقه نه لري، بی دینی به ورته نه وایو، بیا د دی دین سره علاقه کم دی، جومات سره علاقه کم دی، مدارس سره علاقه کم دی، همدارنګه مشاعرو سره، همدارنګه دا دینی شیان نه خوښیږي. طبعاً هغه کور کې چې ګوري رویه بې سوره شي، کسبي اخلاق څه شي خراب شي. د پلار طرف نه لکه علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیته، کسب چیرته کیږي؟ په مرعیت کې د راعین نه جوړیږي. کچیر تراعین چې مسئول دی کور دی، د ده اخلاق دینی اسلامی قرآنی په کسب کې د اولاد او د ماتحت څه کېږي، اخلاق دینی اسلامی قرآنی او د ټولنې د اهمیت وړ اخلاق جوړیږي. چې هغه کور کې بې تفاوتي، چې هغه راعین دی، مرعیت یې هم په همدا رقم ته، هغه کسبي اخلاق کسی کېږي، کسبي اخلاق یې دوی هغه درجه او د دې مقام او د دې منزلت څه کېږي، ټیټیږي. نو الله جل جلاله دې هم کسبي هم فطري دا اخلاق موږ تاسو ټولو مسلمانانو کې پیدا کی. فقط یو څو حدیث ته اشاره کوم چې اخلاق چې ما مخکې تنها سلوک نه دی، دارنګه اخلاق عبادت دی، اخلاق ریاضت دی، اخلاق جنت دی، اخلاق اجر دی، اخلاق ثواب. نو بنا یو څو حدیث ته په دې کې تاسو اشاره کوم. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي الأخلاق الحسنة من أسباب دخول الجنة. حسنة أخلاق هغا أخلاق دي چه أسباب دي سببون دي يو هغا سبب دي چه إنسان جنة ترسي. د اسلام په ټولو مواصفات دی الله زموږ تاسو نصیب وګرځي دوستانو. چون ما په اوله کې ویل چې نن بحث غواړم چې د اخلاقو نه خواته بحث ونه کړم، په همدې قول باندې ودرېدلم. نو تر په همدې قول باندې فقط اوس آخر کې فضیلت وایم چې اسباب د دی جنت ډېر زیات دي چې انسان جنت ته داخلي خوي، خو لیکن په هغه اسبابو کې یو سبب دا دی چې که ته اخلاق والا اوسېږي د اسلام او د قرآن، دغه اخلاق تا جنت ته رسوي. الله دې موږ تاسو په نصیب وګرځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې احب عباد الله الى الله احسنهم خلقا، بهترین بندگان د الله په نزد الله باندې څوک دي چې دی اخلاق نیکي. وخت نشته کنه ډیر ښه یو واقعا دی چې د اسباب د اخلاق په ذریعه باندې ان شاء الله په راتلونکي کې دوستانو به تاسو سره شریک کړم. بل حدیث نبی علیه الصلاة والسلام دی چې
مکارم الاخلاق هغه اخلاق چې تروسه په باندې بحث وشو الله دې فطری او کسبی کې زمنګ تاسو ټول په نصیب باندې وګرځي. دا وایي چې اثقل شیء فی المیزان یوم القیامه ورځ قیامت موږ ټول تاسو دعا کوو چې الہ العالمین زمنګ ترازو دی میزان نیک طرف ته سکی درنده کی، ځکه هغه پله چې په خی طرف کې درندیږي دا انسان کامیاب دی. ولی وای فمن ثقلت موازینو فاولائک هم المفلحون، د چا چې ترازو تله د خی طرف ته په ورځ حسنات په ورځ قیامت کې کته شوه فاولائک هم المفلحون، الله په قرآن کې دا انسانان کامیاب شو. اوس دغه ترازو سره د نورو شیانو چې په اسلام کې مواصفات دي، حدود دي، احکام دي، دغه ترازو چې یو شی درنه وړي او انسان کامیابۍ ته رسي چیرې اخلاق دي. علیه الصلاة والسلام څه وایي چې اثقل شیء فی المیزان یوم القیامه، قال صلی الله علیه وسلم ما من شیء فی المیزان اثقل من حسن الخلق، په ورځ قیامت کې هغه چې ترازو دي حسناتو طرف ته درنده وړي د اخلاقو نه بل پورته شی نشه چې هغه ښکته ویسي. پس پوښتنه مونږ اخلاق داسې نه چې دا څو حروف په ژبه باندې یادو، اخلاق دنیا او آخرت و ما فيها دی. اخلاق مکمل عزت د دنیا او شرف د دنیا او همدارنګه عزت د دنیا او شرف د آخرت او شرف د آخرت دی، الله دې په نصیب باندې وګرځي. ان الرجل لا يدرك بحسن خلقه درجات قائم الليل صائم النهار، هغه انسان چې صاحب د اخلاق جوړ شي، هغه انسان چې دینی او قرآني اخلاق پیدا کړي، هغه انسان چې رسول علیه الصلاۃ والسلام په اخلاقو کې دغه مواصفات بیان کړي، هغه اخلاق چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاقونه د عائشه رضی الله تعالی عنها پښتنه او چې نبی علیه السلام اخلاق سړي وي قرآن، هغه اخلاق چې زمونږ جوړ شي وي داسې انسان چې دی کم مقام پیدا کړي په ورځ قیامت کې، درجات قائم الليل وصائم النهار، یو انسان ټوله شپه عبادت کوي، یو انسان مسلمان د ورځې ټوله ورځ روژه نیسي، خو چې د اخلاقو والا صحیح جوړ شو د شپې د قیام اللیل او د ورځې د صیام النهار په مقام کې رسیږي انسان چې د صاحب د اخلاق اوسیږي. الله دې زموږ تاسو ټولو مسلمانانو اخلاق اسلامي او قرآني او دینی شرعي وګرځي. دا څو جملې او نقطې چې وړاندې شو وویل شو، الله دې اول چې ما وویلې توفیق د عمل ما ته راکړي، بیا چې تاسو دوستانو واوري دوستانو توفیق د عمل تاسو درکړي، څوک چې اوس اوري وروسته یې ویني دا خپرونې او دا ثواب د الله عمل د هغوی ته هم په نصیب وګرځي، او دا موعظم چې واوري دوستانو کورونو کې خپل کورونو کې په باندې بحث وکوي. الله دې موږ تاسې قرآني والا او شرعي والا اخلاق والا په قرآن او په دین په شریعت کې جوړ کړي. رب العالمین زموږ تاسې په دې ملک کې امن او قراري او بیغمي او دغه بدبختي او د ولګې فاقه چې په موږ تاسو راغلي الله دې لرې کړي، او ورورولي او محبت لکه څنګه چې اخلاق یو نمونه د دی چې سبب د محبت او دوستي په ټولنه په کور او په فامیل کې جوړیږي، الله دې د اخلاقو په ذریعه باندې زموږ تاسې ټولنه کې مودت دوستي او محبت پیدا کړي. وما علينا إلا البلاغ، أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.